سلام، وخت مو په خیر. نن پنځشنبه د لیندۍ یا قوس 9 نیټه ده. یو ساعته خبري ټولګي ته ښه راغلاست. په پیل کې د مهمو خبرونو سره ناسمو معلوماتو اندیښنې راپورته کړي. له طالبانو سره د سولې په خبرو کې موقت حکومت او ټاکنو باندې بحث نه دی شوی. هیڅ هیواد او شخص د افغانستان لپاره د نوي حکومتي جوړښت په اړه د بحث واک نه لري. د خوشحال خان علمی او سیړنی سیمینار ولسمشر لارښوونه وکړه چې د کوزو او برو پښتون لیکوالو د آثارو چاپ بهیر دې چټک شي. د سیمو د لیکوالو او ادیبانو د آثارو په چاپولو کې فعاله برخه واخلي. او د اورزګان د والی اعتراف زورواکي ښه په زور کې دی او ځینو برخو کې د خلکو په حقونو یې قبضه اچولې. اوس هم بشپړ خبرونه. زه الیاس منصور یم. طالبان وایي په عربي متحده اماراتو کې د خبرو پر سر هوکړه د امریکا او طالب مشرانو ته پاتې ده. دواړو لورو افغانستان کې د لنډمهالې حکومت جوړېدو پر سر خبرې رد کړي، خو خبرو کې د بندیانو په تبادله بحث شوی دی. هاخوا د امنیت شورا سلاکار خبرداری ورکړ چې د افغانستان په سیاسي او سوله ییز برخلیک نور هیوادونه پریکړه نشي کولای. افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي یو ځل بیا کابل کې د سیاسي مشرانو سره لیدنې پیل کړي دي. په ابو ظبي کې د امریکا او طالبانو ترمنځ له دریم پړاو مخامخ خبرو وروسته چې دواړه لوري په کې لا کومې هوکړې ته نه دي رسیدلي، د امریکا ځانګړی استازی بیا کابل ته راغلی تر څو ولسمشر غني او اجرایي رئیس سره د اماراتو د ناستې په تړاو جزئیات شریک کړي. په دې اړه دار څلور سره وړاندویان خبرو ته تیار نه شول، خو امنیت شورا وایي هیڅ یو هیواد ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان په سیاسي برخلیک او سولې پریکړه وکړي. ښایي دا هغه اندېښنو ته یو ځواب وي چې باور کېږي طالبانو او امریکانو ترمنځ د موقت حکومت پر سر خبرې شوي دي. یو خپلواک هیواد په توګه هیڅ هیواد او شخص د افغانستان لپاره د نوي حکومتي جوړښت په اړه د بحث واک نه لري. دغو سیاسي تقسیماتو په ګډون چې د افغانستان اساسي قانون تر پښو لاندې کړي، د افغانستان د راتلونکي په اړه پریکړه افغانانو او د هغوی مشرتابه پورې مربوط کیږي. د منتخب دولت هیڅ ځای ناستې وجود نه لري. د افغانستان د خلکو په قربانیو به معامله ترسره نشي. په عربي اماراتو کې د طالبانو او امریکا ترمنځ خبرې د دواړو لورو بندیانو په تبادلې د ملکي وګړو خوندیتوب په افغانستان کې د امریکا په حضور خبرې شوې دي چې طالبان د اشغال په معنا بولي. خو طالبانو شمشاد ترت کړ چې د دوی او امریکا ترمنځ د افغانستان په کورنیو مسایلو خبرې نه دي شوي. اوس طالبان وایي د خبرو پایله او هوکړه دواړو لورو مشرانو ته پاتې ده چې راتلونکي کې به روښانه شي. نو دا خو د بحثونو په حد کې بحثونه شوي دي، نظریات تبادله شوي دي، یو له بله غوښتنې شوي دي. نور به دواړه خواوې چې خپلو مشرانو په باره کې مشوره اخلي، هم اجازه بیا به هغه شیان ته توافق پکېږي منځ ته راځي. طالبان چې له افغانستان څخه د ناټو او امریکایي سرتیرو د وتلو غوښتنه لري. د ملي امنیت پخواني مشر امر الله صالح آشنا تلویزیون سره په دې اړه یو مرکه کې ویلي، طالبان خپل افغانستان کې د امریکا د حضور لامل شوي او د وتلو وروسته کوم تضمین نشته چې دلته به بیا څه کیږي. زه دا وایم چې هیڅ افغان نه غواړي چې د افغانستان په خاوره کې په دننه کې خارجي نظامی اډې شتون ولري. دا نه یوازې د طالبان غوښتنه ده، د موږ غوښتنه هم ده. سعید، آیا ضمانت دې شته چې امریکا سبا خپل پخه وکاږي له باکرام او قندهار څخه؟ آیا کوم ضمانت موږ لرو چې بیا پنجابي پاوز دلته نه راځي، یا د پنجابي ملیشه دلته نه راځي، یا د عربی ترورستان او دلته ناراضی؟ موږ خود تاریخی تجربه لرو. خود خبر یو پاله همدا په لاس راځي چې د جګړې اړخونه اوس د جنگ پر ځای سیاسي حل ته لیوالتیا لري، چې دا په تیر ول لس کلونو کې یو لوی پرمختګ یادېږي. کچ په دې سولې کې ډیر څه تر لاسه کاندي، ولې اخر کې یا فاینل خبره بدای چې دواړه لوري باید قناعت وکړي. یوازې یو لوري
باید قانی نوسی که یو لور قانی کیږي نو بیا سول نه رامنځته کیږي. افغانستان د سولې په تړاو د امریکا ځنګړي استازي کابل ته د سفر مخکې پاکستان کې د پوز لوی درستی سره کتلې دي. اخوا د امریکا د بهرنی چار وزارت ویلي د بوزوبۍ غونډه د امریکا د هاغو هڅو پایله ده چې افغانستان کې د جګړې پای ته رسیدو لپاره روانې کړي دي، خو افغانستان کې خپل پوځي ماموریت مشروط دی. افغان حکومت په پیښور کې فرهنګي مرکز جوړوي. ولسمشر غنی د نابغه خوشحال تر سرلیک لاندې سیمینار کې علومو اکاډمۍ ته لارښوونه وکړه چې د پښتونخوا د شاعرانو او لیکوالانو آثارو چاپ ته پام لا زیات کړي. د پښتونخوا څخه راغلو او دلته فرهنګي شخصیتونو د خوشحال په فرهنګي هڅو مفصلې خبرې وکړې او غوښتنه یې وکړه چې د هغه په نامه دولتي مډال او یو پوهنتون جوړ کړي. یا به دې سیال کړم ما وطن د جهان، یا به ستا په پښو کې تورې خاورې کړم ځان. درک په ماڼۍ کې د نابغه خوشحال تر سرلیک لاندې د څلور ورځني علمي سیمینار پای غونډه وشوه. ولسمشر غنی او د غونډې ګډونوالو د خوشحال خان خټک په فرهنګي هڅو او خدماتو ځانګړي خبرې درلودې او هغه یې د پښتو ادب تاریخ بنسټګر یاد کړ. له دې وراخوا ولسمشر غنی مالی وزارت ته لارښوونه وکړه چې په پیښور کې فرهنګي مرکز جوړ کړي. افغانستان حکومت په نږدې وخت کې زموږ د یو بل کلاسیک شاعر حمید مومند د قبر د تعمیر کار پایلوی. دغه راز مالی وزارت ته هدایت کوم چې په پېښور کې د په افغان بلډینګ کې یو فرهنګتون ایجاد او هلته د مشاعرو او ادبي فعالیتونو لپاره د مناسب ځای بندوبست وشي. خاغلی غنی علوم اکاډمۍ ته لارښوونه وکړه چې له دې وروسته د پښتونخوا د شاعرانو د آثارو چاپ ته زیاته پاملرنه وکړي. دلته د افغانستان علوم اکاډمۍ او له نورو ادارو هم غواړم چې تر دې وروسته د پښتونخوا او کوټې د سیمو د لیکوالو او ادیبانو د آثارو په چاپولو کې فعاله برخه واخلي. د دې ځای او له پښتونخوا راغلو فرهنګي څیرو خوشحال خان خټک د پښتو ادب تاریخ په برخه کې له هڅو خدماتو ډک کس یاد کړ. د افغانستان په پوهنتونونو کې دی یو ستر پوهنتون د خوشحال خان خټک په نوم ونومول شي. دا د خوشحال له څوک چې زمونږ د وحدت تر ټولو وړمبی قوي او معتبره فرهنګي حواله ده. خدایا خدایا ذات دی یو لوی معمدا ښکاری نه خو په هر څه کې راته ښکاری. د احمد شاه مسعود بنسټ مشر احمد ولی مسعود د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو لپاره خپل نماینده اعلان کړه. هغه ونه ویل چې مرسیالان به څوک دي، خو په روان وضعیت اندېښنه وښوده چې هیواد د بحران په لور روان دی. فقر، بېوزلي، ناامني او بیرونی لاسوهنې هغه ستونزې وي چې ولی مسعود ترې یادونه وکړه. د ولسمشریزو ټاکنو لپاره د نوماندانو نوملیکنه راتلونکې اونۍ د شنبې ورځ پیلېږي. د احمد شاه مسعود بنسټ مشر احمد ولی مسعود اعلان وکړ چې راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو ته نوماند دی. زه د ملي وفاق په شوکات کې د لوی خدای په توکل د افغانستان د خلکو په انتخاب او انتخاباتو د فرصت نه په استفاده د جمهوري ریاست په ټاکنې کې ځان کاندیدوم. زه ویارم چې د افغانستان د بهادر ولس د خدمت په لار کې هوتمنیم. احمد ولی مسعود په ټاکنیز نظام کې د اصلاح غوښتنه وکړه او د ټاکنو لپاره د سیستم په جوړېدو ټینګار وکړ. مسعود پر اوسنی حکومت نیوکه وکړه چې په خپل ټولو کړو ژمنو کې پاتې راغلی او د پخوا په پرتلان ناامنی لا زیاته شوې ده. دولت مردان که وعده ها دادند اما هیچ جای قادر نشدند و نتوانستند که عملی بسازند. دولت مردانی که طی این همه سالیان بیشترین به فساد درون دولتی و نفاق ملی از بین بردن اعتماد اجتماعی نقش تباهکن داشتند و کشور را به بحرانهای مزمن فرو بردند. مسعود وای خلق باید پوه شي چې د نړیوالو په فکر کې تغییر راتلونکی دی او باید داسې یو ملي مرکز ولري چې د ټولو لپاره د باور وړ وي.
د ولسی جرګي د وژل شوی غړي عبدالجبار قهرمان کورنۍ د عدالت غوښتنه کوي. د جبار قهرمان کورنۍ وایي حکومت ری تر دې مهاله نه دی بریالی شوی چې قاتلین مشخص او د قهرمان د کورنۍ لاسنیوي وکړي. د وطن ګوند غړو په حکومت باندې غږ وکړ چې د جبار قهرمان په نوم دی د هلمند هوایي ډګر ونمول شي. دلته د جبار قهرمان د کورنۍ غړي او د وطن ګوند غړي راټول شوي او په حکومت باندې نیوکه کوي چې د قهرمان له وجل کې دوه میاشتې تیریږي خو د قهرمان دوسیه تر دې مهاله نه ده څرل شوي. وایي حکومت د قهرمان له کورنۍ سره کړې ژمنې نه دی عملي کړي. حکومت زه په هر څه ښه پوهېږم چې زما د ورور قاتلین زه غواړم او زما کورنۍ ته تر اوسه پورې توجه نه ده شوې. دا ډیره مهمه ده چې تر اوسه پورې حکومت د افغانستان حکومت استخبارات دلته ارګانونه هیڅ نو تر اوسه پورې په دغه ارسه کې معلومات نه ورکړي. په داسې حال کې تر دوه میاشتې اضافه وخت تیر شوی دی. د وطن ګوند غړي له حکومت غوړي چې د هلمند هوایي ډګر او په کابل کې د یو څلور لارې د قهرمان په نوم ونمول شي. د هلمند پر میدان باندې موږ حالته یادوري کړه چې حتمی بده د په نامه کېږي. دا چارای کتاب چې زموږ دفتر ته مخامخ ده دا باید نو سازی هم وسی او د شت قهرمان سفرنامه باندې باید ونمول شي. ارزدا د بچی په مقام کې د جبار قهرمان لپاره یو کور ججمنه وکړس عام دی مش بعد تسلیم نسیم. عبدالجبار قهرمان د وطن ګوند مشر وو او تر څنګ د ولسی جرګې برحاله غړی وو. جبار قهرمان دوه میاشتې وړاندې د کمپاین پر مهال په خپل دفتر کې د ځای په ځای شوی مان چاودنې لامله ووژل شو. د اورزګان والی اعتراف وکړ چې زورواکي اوس هم پوره زور لري او په زیاتو برخو کې قبضه اچولې. والی اسد الله وایي زورواکي د مظلوم خلکو حق خوري او د ځایي ادارې زور پرې نه رسیږي. اورزګان کې هغه مرستي چې باید خلکو ته ورکړل شي زورواکي ځان لپاره وایي. د غلطه مرکز ترینکوټ کې د افغانستان د بیا ودانولو مؤسسه یا RRA د ولسونی وچکالي او جګړه ځپلو کورنوي ته دوه پړاوونه کې 3000 افغانۍ ورکوي چې ټولې څه باندې 3 میلیون افغانۍ کېږي. د اورزګان والی ومنل چې د ولایت کې لا هم زورواکي موجوده ده چې مؤسسات د وخت وخت څخه د زورواکانو تر تاثیر لاندې وي او خلکو په زور په زیاتی په دې څخه کارتونه اخیستل. د هغه چا حق به وړي چې هغه به وزلی و در بدر و اعتماد به درلوده کندیانی به درلوده. د اورزګان اوسیدونکو تل نیوک کوي چې په نوم یې راغلي مرستې د دوی تر کورونو نه رسیږي. پوښتنې دا دي چې د بشری مرستو ویش کې دی رونوالی راسي چې حق حقدار ته ورسیږي. وای نو چې زه پر دنیا شای ولا کړم مته ته غریب غریب سره کم را پسې شپاله سنا یال دا غوړ ورکه مخکې ورورش کومکونه براتل لازم سر به کومک نه کړي مردا غورته چې وس ولای صبر غلی دي محترم دا غری وس زمر سره دا وس کومک سوي دي بیا هم کومک غواړو. تیاج داسې ومه چې ولاکه مې ترې یو ګونو وړ و تېره بله درلوده وه تېرې ده بس داسې تیاج ومه یو ګونې وړ مې چشمېدله نور بېخي پر مخ وشی نه درلوده. په ټوله کې افغان حکومت کې د فساد شتون نه ردیږي خو نیوکې دا ده چې د فساد مخنیوي کې لا هم حکومت داسې لارې چارې نه دي کارولې چې فساد را کم شي. نجیب الله لطیف، شمشاد رادیو تلویزیون، اروزګان. د غزنی پولیس د ټولو هغو موټرو مخه نیسي چې اسناد ونه لري. د غزنی د پولیسو مشر وایي له بې اسناد موټرو او بې جوازه وسلو څخه په جرمونو کې ګټه اخیستل کیږي او دوی به له دې وروسته اجازه ورنه کړي. له دې سره یو ځای خلکو غوښتنه کړې چې په دې کمپاین کې د هیڅوک نه مستثنا کیږي او قانون دی په ټولو یو شان پلی شي. په دې ولایت کې هم ګڼې موټرې او وسلې قانوني اسناد نه لري چې تر ډیره د نامنویو پړه پر همدغو موټرو او وسلو اچول کیږي. انګیرنې دا دي چې په ډیری نامنویو کې له یادو وسلو او موټرو کار اخیستل کیږي. تازه د غزنی امنیتي چارواکو پر بې اسنادو موټرو او وسلو بندیز لګولی دی. هغه کسان چې د امنیت مختبی هغه ګروپونه چې غیر مسول دي او هغه کسان چې تورې شیشې بوتله دي استفاده کوي او یا هم بېبرېټه وسایط لري دا په پولیسي کې ډېر استفاده کوي. زمونږ کمپاین شروع کړی ده، کمپاین ډېر ښه روان ده. جنرال ترخیل وایي ټول غیر قانوني کړنې په همدې بې اسنادو او تورو ښیښو موټرونو کې ترسره کیږي. ترخیل وایي تر ډیره جنایي او ترهګریزې پیښې په بې پلیټه او تورو ښیښو موټرو کې کیږي
خو د کومندانۍ مخې ته په ولاړو همدغو موټرو کې فوجیان ناست دي. د غزنی اوسیدونکي بیا په یو ځل د دغو موټرو درول ستر اقتصادي زیان بولي. د غزنی اوسیدونکي وایي دولت باید د خلکو پانګې ته بدیلې لارې ولټوي. دلته سرمایه مردم خلاص بند است. اگر دا فتن بند شه مردم خیلی توانی میشه. اگر بند میشه سر دولتیم بند شه، سر رعیتم بند شه، سر کل بند شه. این بسیار کار خوب است. توقع ما از دولت اینه که باید اول قانون سرکل تطبیق کنند. حتی ترافیکای ما که موتورسیکل های بی‌پلیت میگردم. خود رفرهای دولتی که در موتورهای بی‌پلیت میگرد اول قانون سرکل تطبیق نکنه سری مردم بیچاره چطور تطبیق کنه. د غزنی امنیه قمندان مل پاسوال غلام داود ترخیل بیا ژمنه کوي چې قانون به په ټولو یو شان پلی کړي. محمد ابراهیم امیری، شمشاد رادیو تلویزیون، غزنی. شمال زون کې د شاهین قلی اردو له تعلیمي مرکزه 802 سرتیری فارغ شول. د شاهین قلی اردو قمندان په یاد پروګرام کې د حکومت وسلوالو مخالفینو ته بلنه ورکړه چې د سولې پروسې سره یو ځای شي. د هغه په خبره هر وخت چې د سولې هڅې زیاتې شي، مخالفین د زیاتو امتیازاتو اخیستلو په موخه جګړو ته زور ورکوي. د اصول روان هڅه پر جګړې اغیزې شمال زون کې د 209 شاهین قلی اردو قماندان وایي چې د اصول هڅو په ګړندې کې دو سره وسلوالو مخالفینو هم د زیاتو امتیازاتو اخیستو په موخه جګړې ته زور ورکړی. نو موري دغه څرګندونه د شاهین قلی اردو له تعلیمي مرکز د 902 ستنو سرتیرو په فراغت غونډه کې وکړي او زیاته کړه هغه مخالفین چې سوله نه کوي و به زپل شي. هر وخت چې د سولې او د مذاکراتو خبرې کیږي بیا د افغانستان د خاورې دشمنان خپل هغه واشت بیا هم د افغانستان خلکو ته ښکاره کوي. دوی په دې خاطر چې خپلو بادارانو ته وښيي چې څونه دوی هغو ته محبوب دي. د شاهین قلی اردو قماندان همداراز په جوزجان، سرپل او فاریاب ولایتونو کې پیل شوي پوځي عملیات له لاسته راوړنو ډک وبلل. عملیات فعلا ادامه داره. تمام قطعات نهادهای امنیتی افغان هم از پلیس ملی، اردوی ملی، امنیت ملی شامل عملیات هستند که توسط قوتهای آرس و قوتهای هوایی افغان حمایه میشن. په ورته وخت کې یو شمېر تازه فارغ شوي سرتیري هم وایي چې له خپلې خاورې څخه به په ټینګه دفاع وکړي. زه هغه غواړم چې یوازې سوله وکړي. چې سوله نه کوي باید موږ ورسره جنګي کړو. یوازې خو پیغام درو چې موږ سره سوله وکړو. تا که خو د وجود موږ مو دفاع خاک خود نه کوي. شمال کې د افغان پوځ چارواکي وایي چې له زده کړو څخه فارغ شوي سرتیري به په ناامنو سیمو کې ځای پر ځای کړي. جاوید واک، شمشاد رادیو تلویزیون، بلخ. بیا هم خرغلاست. د افغان ملي ځواکونو سره د مرستو بنسټ وایي هڅې پیل کړي چې د ملي ځواکونو له ټپیانو او قربانیانو لپاره مرستې راټولې کړي او په اړمنو یې وویشي. دغه بنسټ وایي موخه یې د اړمنو ملي ځواکونو د درملنې امتیاز او حقوق رسولو تر څنګ د هغوی د اولادونو د راتلونکو زده کړو لپاره زمینه برابرول دي. دلته د هیواد له شمیر سیاسي، نظامی او ملي شخصیتونه چې افتخاري سفیران مول شوي و راټول شوي ترڅو د وی شبکې په چوکاټ کې د مدني او مانوي مرستو ترڅنګ نظرونه او وړاندیزونه وړاندې کړي. د افغان ملي ځواکونو سره د مرستې بنسټ وایي دغه بنسټ د کورنۍ چارو وزارت، ملي امنیت او ملي دفاع وزارت مټ ګڼل کیږي او نه باید دغه ورګانونو ورسره سیاسي سلیقوي چلند وکړي. خاص ما از سکتور های امنیتی، وزارت داخله، وزارت دفاع و امنیت ملی امی هستند که این بنیاد یک بنیاد ملی است. من حیث یک بازو در کنار خود حساب کنند و ما می خواهیم من حیث یک بازو در کنار نظام خود استاد شویم و امید ما ازی هستند که اینا سلیقه های سیاسی و شخصی خود را کنار بانند و بیان به خاطر می فرزندایی که به خاطر دفاع و ناموس از کشور کار میکنند و یک اقدام عملی کنند. ملی دفاع وزارت دغه بنسټ حادثه واستایل او ژمنه وکړه چې د ملی افغان پوځ د اړمنو ځواکونو په برخه با پوره همکاري ورسره وکړي. د ملي دفاع وزارت د ستراتیژیکو اړیکو ریاست چې د هغه دغه نهاد په خدمت کې دي او په دغه برخه کې هر نوو مرسته چې وي مونږ د ته آماده یو او تاسو سره وګبوګه په دې برخه کې همکاري. په دغه غونډه کې افتخاري سفیرانو په دغه شبکه کې د علماو رول مهمیت کړ او غوښتنه وشوه چې بعد علماو ترڅنګ ملي سوداګر هم پکې برخه ولري. یعنی کسانی که ارزش‌های اسلامي او انساني باور دارن باید در حمایت این نهاد قرار داشت. دیگه بخش بر بخش عبدالسلام خیلی علمای کرام مولا صاحبای ما
در این بخش ضعیف بودن، خیلی خوبتر از نیروهای امنیتی حمایت نکردن، ولی این وقتش است که سر خود باید معلوم کنند. د افغان ملي ځواکونو سره د مرستو بنسټ چې لتیر یو کال را پدی خوې کار پیل کړی دا وای تر دې د مې د ملي ځواکونو 855 کورنۍ ثبت کړي چې مرستو ته اړتیا لري. د کندز شیرخان او کندز خانابات لارو باندې امنیتي ګواښونه زیات شوي او وسلوالې ډلې د پلټنې لپاره راوځي. په تازه پیښه کې پر دې لوی لار سلور سرتیري له موټر تښتول شوي او وژل شوي دي. خلک پر امنیتي مسؤلینو نیوکه کوي چې د لارو امنیت یې نه دی خوندي کړی، خو مسؤلین وایي د لارې د امنیت لپاره یې ګرځندې ګزمې برابرې کړې دي. د کندوز ابدان دښتې او شیرخان بندر ترمنځ د غزیدلې لوی لارې یو شمیر امنیتي پوستې د امنیتي ځواکونو له لورې راټولې شوې دي. د دغه پوستو راټولېدو د لارې امنیت خراب او د خلکو نیوکې راپورته کړې دي. ولایتي شورا او مدني فعالان غوښتنه کوي چې د شیرخان بندر، کندوز او د کندوز خان آباد لوی لارې امنیت د خوندي وساتل شي. کندوز شیرخان بندر یو مسیر بسیار مهم او استراتیژیک او ترانزیتي بین افغانستان او کشور همسایه تاجکستان هست. این مسیر باید تدابیر امنیتی خوبتر داشته باشد. سر رقم جو تاسو بجریان کسی به کندز شیرخان بندر به مسیری که تقریبا 15 پوسته جگه سوی ده چه منگ تر مکررن تجاران هم تماس داره چه دار نگرانی ده او په ده مسیر که او برو مرور اکثر تجارانو ده و فعلا تجاران پر دیر پر دار و ترس بنده په ده مسیر که رفت آمد که امنیت قماندان بیا ده پوستو را تولیدو لامل ده امنیت ده پراختی اپمانا بولی. عبدالباقی نورستانی وایی د وسلوالو پر ضد د اغیزمنې مبارزې لپاره کوچنۍ پوستې په بیزونو بدل کړي. رای کندوز و خان آباد، رای کندوز و شیرخان بندر ما تدابیر خود گرفتیم و جلسه نظامی هم فیصله شده که 24 ساعته از طرف نیروهای امنیتی و دفاعی یک گزمی مشترک ایجاد گردیده است. امنیه قماندان وای په دغه سیمو کې اوس هم ګرځند غزمی لري او ردوی چې ګنې نام نه دی پراخ شي. ما له تصمیم گرفتیم کې همي پوسټاره یک بیز کلام کې 40 نفر 50 نفر تشکیل میته هنر باید تبدیل کړم تا دو قسمت بهتره خوبتر تامین امنیت شوه. د کندوز شیرخان بندر لوی لار ده. دغه ویجاړ پوسټو بعد د سیمه امنیت ساتو. خو موده کېږي د افغان ځواکونو د خوا دغه پوستې پورته شوي دي او کنډکونو ته تللي دي. د کندوز اوسیدونکي وایي د دې پوستو په ټولېدو سره دلته د غلو ګواښونه هم شته دی او دا ستونزه هم موجوده ده چې شاید د بغلان کندوز او خان آباد کندوز پر لویه لاره چې وخت ناوخته طالبان راوځي او د منصوبینو په وړاندې خنډونه جوړوي شاید په دې لاره باندې هم جوړ کړي، ځکه د دوی په وینا اوس مهال طالبانو ته ښه بستر برابر دی چې د ورځې او شپې د قلیزال نه ارچي ولسوالۍ او د ارچي نه قلیزه ولسوالۍ د په آزاد شکل باندې تګ راتګ وکړي. عبدالله ساحل، شمشاد رادی ټلویزیون، کندوز، ابدان. ننګرهار کې 9 داعش وسلوال ملي امنیت ته تسلیم شوي. په ورته وخت کې شل طالبانو له افغان حکومت سره سوله وکړه او له وسلوال فعالیت څخه لاس واخیست. چارواکي په پلان کې لري چې په نږدې راتلونکي کې په یو شمېر ولسوالیو کې د وسلوالو پر ضد عملیات پیل کړي. دې ډله کې طالبان او داعش یو ځای دي. دوی که داعش تسلیم شوی او طالبان د سولې له بهیر سره یو ځای شول. د والی ویان په همدې تړاو خبریالانو ته معلومات ورکړل. ملي امنیت د هلو ځلو په نتیجه کې په وروستیو کې شل وسلوال طالبان چې دوی په چراګام، خوګیانو، هسکه میره، چین ولسوالیو کې فعالیت کوو د سولې بهیر سره یو ځای شول. خپلې وسلې او مهمات هم د ملي امنیت منصوبینو ته وسپارلې. د سولې بهیر سره تازه یو ځای شوی طالب قومندان وایي نور نه غواړي افغان وژنه وکړي او په خپلو تېرو کړنو پښیمانه دی. جګړه کړې کوم ور دا غم کړه نو په دې مونږ نور بس را وړای دي او مونږ هم ټول کمیسیون ته راغلو او اسلام په ځمکه ته کېښوده او مونږ خپل افغانستان جوړو او مونږ خپل افغانان نه وژنو. خوګیاڼۍ وایي حکومت په پام کې لري چې د ولایت کې د وسلوالو پر ضد عملیات لا چټک او پر مټې دایمي امنیت ته لار پرانیزي. موږ سوله ییز ژمی او د امیدونو پسرلي په نوم هڅې پیل کړي دي چې د دې هڅو په نتیجه کې په ټولو هغو سیمو کې چې هلته اوسمهال تورستان فعالیت کوي یا وسلوال تخریبي کړنې ترسره کوي د دوی په وړاندې به په همدغه ژمني موسم کې اقدامات ترسره کیږي. داعش او طالبانو په دې تړاو خپل نظر نه دی ورکړی.
دیوالی ویان وی پورستیو که پر وسلوالو ډلو فشارونه د دې لامل شوي چې سوله وکړي او هغوی چې په جګړې ټینګار کوي وژل کیږي. به عبداللطیف احساس، شمشاد رادیو تلویزیون، ننګرهار. د زابل ولایت اوسیدونکو د امنیت او نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې په برخه کې له مسؤولو ادارو سره د همکاریو ژمنه وکړه. په غونډه کې چې د پولیسو د ستاینې په موخه جوړه شوې وه، خلکو د نشه یي توکو پر وړاندې مبارزه اړینه وګڼله او له حکومته یې غوښتنه وکړه چې د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې هڅې دې له عامو خلکو سره شریکې شي. دوی په دغه ولایت کې افغان ځواک کونو پیاوړی وبلل او لاړوند ارګانونو څخه د افغان ځواکونو د خته چیز غوښتنه وکړه. د هیواد په سویل کې پروت نامنه ولایت زابل چې تر ډیره د سختو جګړو او وسلوالو بریدونو خبرونه تاریخ پریږي، اوسیدونکو افغان ځواکونه بریالي او پیاوړي کړي. په دغه ولایت کې د افغان ځواکونو د استاینې په موخه جوړ شوی غونډې ته امنیتي مسؤلینو په خپلو خبرو کې له خلکو د لارښوونو غوښتنه وکړه. او ان شاء الله رحمان ملی پولیس به هم لکه څنګه چې تعهد کړی دی خپل خدای سره، څنګه چې تعهد کړی او پر قرآن عظیم شان لاس یې شیدی چې د دې ولسونو خدمت وکوي، په دغه وفاداری او خپل هغه مقدسه دنده چې هغه د خلکو څخه دفاع، د خلکو د امنیت خوندیتوب او د خلکو د حقوقو ورکول دي، پر هغې به ولاړ وي او همیشه به په دې ډګر کې د دښمن د هر راز حملات مخنیوی بکی او دغه ولست لپاره بخپل سرونه قربانی کړي. بلخوا د زابل ولایت اوسیدونکو د امنیت او نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې په برخه کې د همکاریو ژمنه وکړه. خلکو د نشه یي توکو پر وړاندې مبارزه اړینه وګڼله او له حکومت یې غوښتنه وکړه چې نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې چارې دي له عامو خلکو سره شریکې سي تر څو په مخنیوي کې همکاري زیاتې کړي. ستاسی سره ولاړ دي او ستاسی تر شا ولاړ دي او ستاسی په حمایه ولاړ دي او هر ورځ دغه ولسونه دي چې اوس هم دلته چې ناست دي، دا د زابل د ولسونو د دغو سپین ږیرو مخورو زموږ د مشرانو اولادونه دي. زابلیانو ثابته کړې په هر میدان کې د خپلو امنیتي سرتیرو تر څنګ ولاړ دي او د خپلو امنیتي سرتیرو ستاینه کړې. زابل چې یو شمیر ولسوالۍ یې ډیورنډ کرښې ته څیرمه پرتې دي، په دې وروستیو کې داسې راپورونه ترې خپاره سوي چې ګواکې په دغو ولسوالیو کې وسلوالې ډلې د لویو مرکزونو په جوړولو توانېدلي. د چوپان، خاکي افغان، شینکۍ، ارغنداب، بټغر او د شاجوی ولسوالۍ یو شمیر سیمو کې تر څو ځله پراخو عملیاتو وروسته هم د طالب وسلوالو فعالیتونه زیات دي. رازمل زمان، شمشاد رادیو تلویزیون، زابل. د پکتیا ګرد سړی ولسوالۍ اوسیدونکو شکایت کوي چې د خپلې ولسوالۍ پر ځای شواک ولسوالۍ کې پیژندپاڼی ورکول کیږي. ګرد سړی ولسوالۍ کې د احصایې مدیریت تر څنګ ګڼ نور مدیریتونه نشته او تر اونیو هم نشي کولی چې شواک ولسوالۍ کې پیژندپاڼی ترلاسه کړي. ولایت مقام بیا ډاډ ورکوي چې ګرد سړی ولسوالۍ څو میاشتې کیږي چې رسمي شوې او ډېر ژر به پکې د احصایې او نور مدیریتونه فعال شي. اته میاشتې وړاندې د ولسمشر د ځانګړي فرمان له مخې د پکتیا ګرد څېړۍ ولسوالۍ رسمي شوه، خو تر اوسه پوره تشکیل نه دی ورکړل شوی او حکومتولي پکې له ستونزو سره مخامخ ده. د دغه ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې د خپلې ولسوالۍ پر ځای شواک ولسوالۍ کې پیژندپاڼی ورکول کیږي او دوی تر اونیو هم نه توانیږي چې ترلاسه یې کړي. چې رسمي کړه په رسمیاتو کې بس میږته د ولسوالۍ پرسنل نشته. چی شی دي چې ډېره غټه ستونزه چې موږ لري د تذکیرې لري، د کله د یو ولسوالۍ سره یو رقم سلوک کیږي د بل سره بل رقم کیږي، نو ولایت مقام هم ګرد څېړۍ ولسوالۍ کې د پیژندپاڼو اخیستلو برخه کې د خلکو ستونزې مني او د هواري ډاډي ورکوي. د والی ویند عبدالله حسرت وایي چې ګرد څېړۍ ولسوالۍ کې به نږدې ورځو کې ټول هغه مدیریتونه فعال شي چې تر اوسه یې کار نه دی پیل کړی. ګرد څېړۍ ولسوالۍ هغه ولسوالۍ ده چې په لنډ تیر وخت کې رسمي شوې ده. د دې د امتیازاتو د ورکړې لړۍ لا هم دوام لري. هغه ستونزې چې لا هم هلته شتون لري هغه به د امتیازاتو د ورکړې د لړۍ له بشپړېدو سره حل شي. د ګرد څېړۍ ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې حکومت بېلابېلو برخو کې له کلونو راهیسې له پامه غورځولي او د پوهنې، روغتیا او بیا رغونې برخو کې ورته کار نه دی شوی. حکمت نیازی، شمشاد تلویزیون، پکتیا.
د پکتیکا په ورګونو لسوالۍ کې لارون کوونکی وایي د ورګونو لسوالۍ د ابتدایي سرنوالۍ سرنوال د یو دینی عالم سپکاوی کړی او هغه یې وهلی دی. معترضین وایي تر هغو چې یاد سرنوال له دندې ګوښه او محاکمه نه شي لاریونونو ته به دوام ورکړي. بلخوا د ارګون ولسوالۍ د ابتدایي سرنوالۍ سرنوال وایي معترضین ترې د یو قاتل د خوشې کېدو غوښتنه کوي. د پکتیکا په ارګون ولسوالۍ کې لاریون کوونکي چې د ارګون بازار یې هم تړلی د دې ولسوالۍ سرنوال د یو دیني عالم په سپکاوي تورنوي. دوی وایي تر هغو چې د ورګون د ابتدایي سرنوالۍ سرنوال ضیاءالحق له دندې ګوښه او محکمه نه شي خپلو لاریونونو ته به دوام ورکړي. د سرنوال له خوا چې بغیر د څه جرم نه وو څه مشکل نه وو بغز داسې عوام د کلي د حیثیت په نمایندګۍ باندې راغوښتی وو. موږ داسې چې د سرنوال د مقامه په بدلولو موږ نه پرېږدو. دا موږ غواړو دا سرنوال دی باید چې محکمه شي او باید چې داسې جزا ورکړ شي چې څوک بل وخت داسې یو عمل نه وکړي. بلخوا د ارګون د ابتدایي سرنوالۍ سرنوال وایي چې دوی د قانون د تطبیق لپاره هڅې کوي او کله چې یو قاتل تر نیولو وروسته زنداني کړ نو خلکو یې د خلاصولو لپاره په لاریونونو لاس پورې کړ. ضیاءالحق وایي هیڅکله یې هم د قومي مشرانو او دیني عالمانو سپکاوی نه دی کړی او په دې اړه خپاره شوي تورونه دروغ دي. فقط موږ چې دا له کانته هدایت رسولونه موږ ته شوی ده چې یو قاتل ته په یو نوي کې قاتل کړی ده. فقط هغه نیولی ده چې موږ ته کومدانونه رسېږي او هم نیو تقبل دي. اوس فقط دې هدف شوی یعنې دې ته وپانسوي کوي چې یعنې دا تضمین خوشي شي. لاریون کوونکي همداراز له دولت غواړي چې د ناموسي وژنو له امله دې خلکو ته دوسیه نه جوړوي ځکه دا د دوی د سیمې کلتور او سری کرخې دي. دوی وایي هغه کس دې هم ژر تر ژره خوشی شي چې په 1991 کال کې یو ښځه او یو سړی د زنا په تور وژلی وو خو اوس دولت زنداني کړی دی. محمد الله همتیار، شمشاد رادیو ټلویزیون، پکتیکا. اوس هم اقتصادي خبرونه. د تورخم جلال آباد عمومي لار په امن کې نه ده. پانګوال او عام خلک وایي وخت نا وخت وسلوال لارې ته راوځي او له خلکو باج اخلي. قومي خلک وایي که امنیتي چارواکي د یادې لارې امنیت نشي تامینولی له ولس دې همکاري وغواړي. امنیتي مسؤولین وایي اوس امنیت برابر دی او خلک ډاډه کولی شي تګ راتګ وکړي. له جلال آباد تر تورخم دا عمومي ترانزیت 15 کیلومتره دی. په دغه لاره باندې 28 امنیتي پوستې شتون لري خو بیا هم په یو شمیر سیمو کې وسلوالې ډلې په برید بریالي کېږي او له یو شمیر لارې چلوونکو باج اخلي. د شپې د خوانه هغه د زړې مارکو را نیولې تر مامندرې تر مربوطاتو پورې په ساحه کې د شپې راوځي. خاصتا زیاتره په اتشتمه کې راوځي. د تورخم نه نیولې تر زړې مارکو یا د بډیکوټ ولسوالۍ د حدوداتو پورې مطلق خراب دی ځکه ډیری واقعیت کې پیښ شو خلک کې وتښتول شي اختطافونه کې وشو. پانګوال وایي اوس په دې لار سفر له خطرونو سره مل دی. زموږ زیاتر سرافان او تجاران حتی پیسې ته اخیستل کېږي او وړل کېږي نو دا لاره د امنیت د نقطې نظر نه مشکلات لري او دلته مشکل موجود دی. د دولت نه موږ غوښتنه کوو چې دغه مشکل ته رسیدګي وکړي. قومي خلک وایي اوس تر بل هر وخت دا عمومي لار نام نه شوي او کمنیتي مسؤولین پر حل نه بریالي کېږي له ولس د مرسته وغواړي. که د قومونو نه غواړي موږ په دې لار کې ورسره دې برخه کې ورسره حاضر یو که دوی کوم تداویر نیسیم خو باید چې نوره دغه خبره ونه ځنډول شي او دغه لارې پوره تداویر ونیو شي. د ننګرهار امنیت قومندان شمشاد سره په خبرو کې ویل په دې لار اوس امنیت برابر دی خو د خلکو استازي بیا له دې خبرو سره مخالفت لري. تورخم جلال آباد په لاره کې ستونزې نه لرو. د سراچې له پلنه تر تورخمه پورې موږ 28 قوي امنیتي پوستې لرو. صرف په دوه نقطو کې چې یو ویشتمه او یو 28 ویاله وه چې دښمن به د فرصت د خلا د دو پوستونه استفاده کوله چې د نظامی شورا د پریکړې په اساس باندې زموږ یومیه هلته
په حدود دو دوه ټاکو باندې دریږي او د لارې امنیت نیسي. ډیر کله د خلکو له لورې نیوکې کیږي چې پر دغه لار بریدګر د امنیتي پوستو سره په همغږۍ په برید بریالي کیږي. خلک له چارواکو غوښتنه کوي چې د دې لارې د امنیت په برخه کې د پر امنیتي پوستو څار او د وسلوالو پر ضد عملیات وکړي. عبداللطیف احساس، شمشاد رادیو ټلویزیون، ننګرهار. خوست کې لاته زره زیاتو کورنیو باندې د ژمنې نغدي مرستې ویشلو لړۍ پیل شوه. په دې مرسته کې په هر کورنۍ $200 امریکایي ډالر ویشل کیږي، خو بې ځای شوي او له شمالي وزیرستان راکډوالي کورنۍ وایي په دې ژمي کې یې $200 ستونزې نه شي حلولی. د پنډغالي کې 15,522 کورنۍ ژوند کوي چې زر یې په کور دننه بې ځای شوي او پاتې نور یې له وزیرستان راغلي. مرسته ترلاسه کوونکي وایي نغدي مرسته یې په دې ښه ده چې د خپلې خوښې اړتیاوې پرې پوره کولی شي. بهرني خبرونه شته خو تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم خراغلاست. ترامپ له سوریې د خپلو ټولو ځواکونو د وستلو اعلان وکړ. د امریکا ولسمشر ډونالد ترامپ د یوې ویډیو په خپرولو سره دا اعلان وکړ چې د سوریې جګړه به ډیره ژر پای ته ورسوي. په ورته وخت کې یو شمیر سناتوران بیا د ترامپ د دې پریکړې غندنه کوي او وایي له دې سره به اندېښنې لا زیاتې شي. د امریکا ولسمشر ډونالد ترامپ له سوریې د خپلو ځواکونو د وستلو پریکړه وکړه. د ترامپ دا پریکړه په منځني ختیځ کې د امریکا په دریځ کې یو ستر بدلون ګڼل شوی دی. ترامپ وایي ډېر وخت په سوریه کې پاتې شوي او نور نه غواړي چې په دې جګړه کې ښکیل پاتې شي. موږ له اوږدې مودې راهیسې په سوریه کې جګړه کوو. ما د خپلې ولسمشرۍ په بهیر کې سوریه کې ډېر پرمختګ وکړ او ډېر داعش مو له منځه یوړل. موږ اوس غواړو چې خپل ځواکونه بیرته خپل هیواد ته راوغواړو. ما د خپلو ځواکونو کورنیو ته زنګونه وهلي او هغوی دې خبرې ته ډېر خوښ دي. د سرتیرو جګړه هغوی ته ویاړ دی. ترامپ دا خبرې داسې مهال وکړې چې هلته په جنیوا کې د سوریې د سولې خبرې روانې دي. بل لور ته یو شمېر سناتوران د امریکا دې دریس مخالفت کوي او زیاتې وي چې ډېر اندېښنې به وزي کوي. ما له دفاع وزیر سره خبرې وکړې. ما د امنیت شورا له سلاکار جان بولټن سره هم په دې برخه کې خبرې کړې دي. زه وایم چې دلته ډېرې اندېښنې موجودې دي. موږ سوریه کې په ډېر پرمختګ کې وو. زموږ نور متحدین هم هملته دي او له وسلوالو سره جنګیږي. دا موږ ټولو ته حیرانوونکي ده. روسیا او امریکا د وستر لوري دي چې د سوریه په جګړه کې تر نورو ډیر خکیل دي. اخوا د پینټاګون ځنی چارواکي هم بیا پر دې پریکړه نیوکه کوي او زیاتوي چې دا به ایران او روسیې ته د لا زیاتې لاسوهنې فرصت ورکړي. له چین او امریکا وروسته هند هم د کوریا ټاپو وزمي په کړکیچ کې دخل کیږي. هند وایي د دواړو کوریاګانو د سولیا وړیکو رغېدو ته لیوال دی. د سویلي کوریا د بهرنیو چارو وزیر وایي هند به ورسره د کوریا ټاپو وزمي د بې وسلي کولو په برخه کې مرسته وکړي. د سویلي کوریا د بهرنیو چارو وزیر کانګ کیانګ وا چې هند ته تللې د دواړو هیوادونو د ګډو سوداګریزو همکاریو هوکړې هم وکړي. اخوا د شمالي کوریا مشرانو هم د کوریا ټاپو وزمي د بې وسلي کولو په تړاو مثبت دریز ښودلی. امریکا، جاپان او چین هم د ټینګار کوي چې کوریا ټاپو وزمه بي وسلي شي او د دواړو کوریاګانو ترمنځ اړیکی ورغېږي. اوس هم یو څو نور لاند مهم بهرني خبرونه. واشنگتن پر فیسبوک د اسنادو د نه خوندیتوب په تړه وریځه وکړه. د امریکا په واشنگتن کې لوی څارنوالۍ پر فیسبوک عریضه کړې چې مخفي اسناد د خلکو په لاس کې ورکړې دي. پر فیسبوک تورونه دي چې دغه مخفي اسناد له اجازه پرته عام کړې دي. د فیسبوک ټولنیزې شبکې چارواکي به واشنگتن کې محکمې ته حاضر شي او دغه تورونو په تړاو به توضیحات ورکړي. د فیسبوک بنسټګر مارک زوکربرګ تر دې وړاندې ویلي و چې د فیسبوک د خوندیتوب په برخه کې ډیر کار کړی دی. دوی وایي د هغو فیسبوک پوسټونو د لرې کولو په برخه کې هم زیات کار کړی چې توکمیز او مذهبي تاوتریخوالي ته لمن وهي. د خوړو نړیوال سازمان د فلسطین پر غزې خپلې مرستې درولې دي. فلسطینیان په دې کار کې د امریکا لاس بولي او د هغوی دا پالیسي ډیره ځنغښتونکې بولي. په غزه او لویدیځه تړانګه کې 190,000 کسان اوس مهال د خوراکي توکو له سخت کمښت سره مخ دي. د دې شمېرې له ډلې 20,000 کسان په لویدیځه تړانګه او 115,000 تنه په غزه کې له قحطۍ سره مخ دي. اخوا د خوړو نړیوال سازمان چارواکي وایي په غزه کې یو شمېر امنیتي مسایل د دې لامل شوي چې د خوراکي توکو مرسته کې ځنډ راشي. فلسطینیان بیا ادعا لري چې د خوراکي توکو بندېدل به غزه کې ستر بشري ناورین ته لاره هواره کړي.
او چین د نړۍ هغه هیواد شو چې ډېر ټکنالوژي تولیدات لري. چین په تیرو څلوېښتو کلونو کې دومره تولیدات نه درلودل چې په تیرو دوو کلونو کې یې کړي دي. چین کې یوازې له 2018 کال راهیسې 3.1 اپلیکیشنونو لپاره اسناد ثبت شوي چې ډېر یې جوړ شوي دي. چین له 2018 کال راهیسې د ډېرو اپلیکیشنونو د جوړولو له امله د نړۍ لومړی مقام ترلاسه کړی دی. په دې قطار کې سویلي کوریا دویم او جاپان دریم مقام ترلاسه کړی دی. چین په دې وروستیو کلونو کې په ټولنیزو او ساینسي برخو کې هم ډېر پرمختګ درلود. ویل کېږي چې 1,350 هیوادونه اوس مهال له چین سره په ټکنالوژۍ برخه کې سوداګریزي اړیکې لري. سپورتي خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. د کرکټ نړیوال جام ټرافي راتلونکي اونۍ کې افغانستان ته راوړل کیږي. ټاکل شوی د بلې اونۍ په چهارشنبه د کرکټ د نړیوال جام کپ لومړی کابل او تر کابل وروسته بامیان، هرات او کندهار ولایت ته ویوړل شي. کرکټ بورډ وایي د دې ټرافي د راوړلو د مراسمو د تنظیم لپاره پروګرامونه نیولي. د هر نړیوال جام سیالۍ وړاندې نړیوال کپ هغو هیوادونو ته وړل کیږي چې په دې جام کې برخوال وي. افغانستان په 2015 زیږدیز کال کې هم نړیوال جام کې ګډون کړی او یاد جام افغانستان ته راوړل شو، خو سږ کال د امنیتي ستونزو له امله ویل کېده چې یاد جام به افغانستان ته رانوړل شي. د 2019 زیږدیز کال کرکټ نړیوال جام تر دې دمه د نړۍ بیلابیلو سیمو ته لیږدول شوی. د نړیوال جام د ټرافي لیګ د مای میاشتې راهیسې پیل شوي چې د بل کال د جولای پورې به دوام وکړي او وروسته به انګلستان او ویلز هیوادونو ته ویوړل شي. د فوټبال د کلبونو نړیوال جام سیالیو کې ګریټ بیل د خپل لوبډلې ریال مادرید لپاره د ګولونو هیټریک وکړ. ګریټ بیل د ریال مادرید لپاره درې ګولونه وکړل چې سیال ټیم کاشیمای په مقابل کې یوازې یو ګول وکړ. بیل تر سورایز او کریسټیانو رونالډو وروسته دریم لوبغاړی شو چې په ټورنمنټ کې د ګولونو هیټریک کوي. ریال مادرید په دې ګټې سره د کلبونو د نړیوال جام فاینل ته لار پیدا کړه. د کلبونو نړیوال جام سیالۍ د متحدو عربي اماراتو په کوربتوب کې چې فاینل ته ریال مادرید او الاین لوبډلو لار پیدا کړي. مجر بیسبال نړیوال لیگ له کیوبا سره تاریخي هوکړه لیک لاسلیک کړ. د دغه هوکړې له مخې بعد د کیوبا د بیسبال لوبغاړي د امریکا په مجر مهم لیگ کې ګډون وکړي. دواړه خواوی وایي چې دا هوکړه د بیسبال په تاریخ کې تر ټولو مهمه ده او درې کالې پر دې قضیې خبرې کړې وي. د امریکا پخوانی ولسمشر باراک اوباما هم د هوکړه لیگ د امضا په مراسمو کې ګډون کړی. د بیسبال د لوبو د هوکړې خبرې د امریکا د پخوانی ولسمشر باراک اوباما په وخت کې پیل شوې او تیر کال ډونالد ټرمپ هم د کیوبا او د امریکا د بیسبال د دفتر د پرانستی په اړه خبرې کړې وي. خبرې ټولګه هم په همدې ځای پای ته رسیدلې. لمه ته مو ډیره مننه. تر بیا.